الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبيا ليواني قل ما ينيت طلاق والكوالي سي كي نسي والكوالي ألبتا بتوفيق الله تعالى ككشنا يالك دا ياو خبل شدي تطلاق واركي یا کوشنی دا اختلاف راشه د کوشنی ولی وشد ته طلاق ورکی دا طلاق واکه کیږي کنه لپتا به توفیق الله تعالی دا طلاق نه واکه کیږي دا غوړو ته نه سینې طلاق واکه کیږي نه ایتاق واکه کیږي دا اگر د شات شپه مرته وکي دا لیونی و د کوشنی درې مختار هر دوم جلی وسلیه وي او موسی پیقیان وشتم جل سفرلسمه او هندیا پنځم جول یو سل لسمه پیکر اسلامی وعدل تونم جول شپار زراته ساو یو اتایمه او پی کانی پی پسو بیل جدید دوم جول یو سل واته شپیتمه تاتار خانیه دوم جول یو سل واتایمه اکانیا سلرم جول نوشتمه او اشی تاتای پر دل مختار سلرم جول و نویمه او پر ایدیا پنځم جول دو ساو نه پنځو سمه او کشف المبهم شرع د مسلم اغا مسلمان د مسلمان ثبوت دوا ساو اتمه او امداد الفتاوا دوم جل سلور ساو اته وشتمه او محمود الفتاوا دریم جل درشمه امداد الاحکام دوم جل 1508 پیتمه ش دا بل استپتا پال کې د غضب طلاق سې کیږي کنه دغه به خدیر و دی خلکو تواقع دی الیبتا به توفیق الله تعالی د غضب درې حالات دي د غضب څو حالات دریه اول حالات یا د چدش درجه ته د سړی رسیدلې په خپل اقوال او افالو په یدی او خلل او استراب پیدا شوی وو خپل په اقوال او افالو کوم دا زده کو اول شرط یې سو کدا چې غضب وو د شدل چې په خپل اقوال او افالو مست نه پویدی ای په یو خبره نه پویدی پیچ نه پویدی دماغ یې سر کار ته شوی په دغه لانه پویدی چې مال په طلاق وکړه بل شي دا کی نو واقع کیږي طلاق دوم دا دوم سره ډیر واقع کیږي چې پام وکړي دا هغه دی چې په اقوال او افعال پویږي لیکن خلل او استراب پیدا شوی دی ای خلل او استراب په دا تک خلل پیدا شوی نه یا اصل ځان سر دی کولای درد ورشي منګر نور په خپل خبرو پیش په دغه وخت کې طلاق نو واقع کیږي نو کنه خلل او درد ورغلی او نه خلل او استراب په حرکتو کې واقع شوی او نه څوک دا بل ورځ دا پیرسول ولګر سره دا خبرې ورته کولې دماغ کار ته شو غزار شو چې غزار شو دا نقشاو او درېم بیا دادی چې دا شانوي هغه بیا دادی نه دغه وی نه خلل پیدا شوی فارقات وسه کنه د کی چیلانوي نو دا غضب کې بیا طلاق واقع کیږي نو په دوه صورت کې نه واقع کیږي په وسره کې سو کیږي واقع کیږي درې مختار دي مختار دوم جل څلور سو درې شپه تم او موسی پیقیا هغه نوښتم جل یو سلوات یو اتیایمه او پک اسلامی وادلو تو اغا نمجل شپر زراتا ساو دو اتیایمه او سلطانیا دو ساو یو پینزو سمه او داغا تا پام کوی او پک المقارنه پلسم جل دو زرانه ساو اغا دو دیرشمه او بحوس اغا خدا اول جل دی وسونه دوام پیدا سول په 221 تمه کې او پک پر مزای بار با په دوم جل یو سول درش پیته تمه کې او کاملیا په 21 تمه کې په تل قدر په دریم جل دوا درې سو واته نیمه کې بار رایک په دریم جل 415 درشمه کې هندیا هغه په جل دی اول درې سو در 15 سمه کې په دایي وسنای په دریم جل 1500 نیمه کې او پک انفی په سو بل جدید په دوم جل هغه یو سول نش پیته تمه کې او په تاوای تا تارخانیا په دریم جول یو سل ناتایم کی او امداد الاحکام په دوم جول درې سو شپږ ناتایم کی او امداد الفتاوا په دوم جول هغه یو سل درلسم کی او په تاوای محمودیا په دولسم جول درې سو نم کی او په تاوای پریدیا هغه په شپږ سو دواتیا دریم جول چې والله سبحانه اعلم.